کرنبودی کور زو بگداختی گرمی خورشید را بشناختی ورنبودی او کبود استعزیت کیف سوردی حیچ یخی ناحیت. مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ تعالی علیہ مبارک ذکر کرل چی مشتی کم امثال وایو دا امثال زمر دپار مناسب نجی کسوم پا کتاب اللہ سر داغ جواز ثابت تی لیکن کم مثال چی مر ذکر کو اول ممسلہو سر دا دیر فرق لری او دا غی مثالون او دا وضاحت بیانول دا غی کیفیت بیانول دا خوشن نجی دا خوپاش اظهار دا اسرارو دی. بیا دا مبارک ذکر کرل چیز ما روح او زما زړه چی دی اصل کی برداشت نه لري چی دغه بیان باید وسی دغه بیان چی باید وسی دا په امر الهی سره دی لیکن خدای سی دی چیز ما دا بیان اوریدل دغه سی یو غوړ غواړي چی هغه غوړ باندې دا زما دا بیان احساس وسی هر هغه غوړ چې هغه احساس کوونکی وي که څه هم لړ دي هغه غوړونه هغه نورانی ګرځي لکه سترګه. هر ځای چې د دغه بیاناتو اثر پر وسي لکه پر ډبره باندې چې المر وځلیږي څو کاله هغه ډیره کیامچي ډبره ګرځي دغه انسانوم دیر کیامچی گرزی. بیا دا ذکر کرل چی یو کیمیا ده یو کیمیا سازی ده کیمیا ساز ذاتی الهی جل والا دی چی کیمیا جوڑ کرده ده تاسی با کیمیا پریردی کیمیا ساز تا بزی آثار رحمت تا بزی و اصل رحمت تا چه صفت الهی دی آغا دریاب دا کمالاتو دی دا با پریجدی آغا تا بزی دا جادو پا مقابل کی دا مجزی پا مقابل کی جادو سیمیا اس حقیقت نلری. بیا دا مبارک پا آخر کی دا ذکر کرل چه دا تاریفات چیزا کوما دا حضر سم تعریف نکوم. ولی نکوم؟ ځکه چې زه د تعریف کوم زه ذات الهی علیده بولم ځان علیده بولم. دغه علیده والی په لار کې د طریقت د ډېره یو لو خطا ده. ته به ځان نیست کوې نیستیې مې ځکه چې هستی چې د کمالات چی دی او خود ذات الهی سر مناسب دی. بندگان چی کم کمالات لری اغد اللہ تعالی دا طرف وما اصابکم من مصیب وما اغشتا است یو شکار وکی پا من اللہ وما اغش بد کارو نی اغشتا است طرف سجی. نو کمالات خود طول دا اللہ تعالی دا طرف سخجی پیش هستی او بی باید نیست بود آقا از چی چی تاسی او بینی تاسی احساس کی داخل هستی با نیست چی در تمالوم سی. بیاد مبارک ذکر کرد چی دستا هستی پا حضور کی ده آقا هستی دا دستی دی سره رند گرزی او دستا هستی تور گرزی رخبل هستی دلی دلو سخ سره رند گرزی
وقبول او داستا استی دا غاستی پا مقابل کی تور گرزی من دا غا توروالی سب تزان خلاس ہے اوز دا غا وضاحت کی وائگر نبودی کور زو بگداختی گرمی خورشید را بشناختی وای که تړوند نه وای گر نبودی کور که چیرې تړوند نه وای زو د دغه ذات الهي په جمال باندې زو د دغه ذات الهي په مشاهده باندې بګداختي ته به ویلې سوی وای دنیا کې چې انسان یو شی وویني چې ډېر باکماله او ښایسته شی وي نو سړي کې یو کیفیت علایده پیدا کیږي یقین ویلیږي نه هغه ځای چې الهي جمال او چې مشاهده کی انسان ویلیي نو شی چې ویلی سي خو نیست ګرځي وای ته خو هغه یې دا ستا وجود چې دی دا پر کوروالي دلالت کوي که ته کور نه وای ړوند نه وای ته به ویلي سوی وای ګر نه بودی کور که ته کور نه وای زو پا آغا جمالی الهی پا مشاهده بانی بگداختی تبا ویلی سوی وای ولی وای گرمی خورشید را بشناختی نو آغا وقت چی تبیلی سوی وای نو بیا با گرمی ده آغا المر تا پی جندلی وای المر چی یو شی ویلی کی نو لا شی احساس در المر کی چی زی پانی کرلم نیسی کرلم دا خو تپیش دل مر دی نو تپیش دل مر هغه شی چې پیژنی چې دی ویلی سی ده پر وجود باندې تاثیر وکی سا وجود چه پانی وگرزاوه نو واقعی تا دا گرمی دا خورشید دا صفات الهیه و پیجندله ورنبودی او کبود از تازیت کیف سور دی همچو یخ این ناهیت ورنبودی او کبود وای که نوای دغه انسان کبود نوای تور نوای استازیت ولی توروالی دی استازیت تازیت دا غم تا وای پر غم بانی صبر و تسکین جتوم تازیت وای دلت مراد غم خواری دلور رو تنیشتا دی وای ورنبودی او کبود استازیت نو کچیری ورنبودی که نوای او دغه انسان تور نوای استازیت د غم څخه د چی شي غم څخه ان الحق د ذات الهی جل وعلا د لری والی څخه فدغه غم ورنبودی او کبود استازیت په وجه باندې د چی شي د دغه غم چې زه د الله تعالی جل وعلا څخه لري یم نو کیف سور دی همچو یخ نو کی فسور دی کله به دغسی فسور ده هغه منجمد ته وای یخ ته وای کی فسور دی دا یخ چې پر یخ سی نو دا یخی نه ویلی نو دغسې یخ پاتې کی او یخوالی چې تا کې پیدا دی دا خو هغه غم بود ان الحق تا ته نه دی پیدا هغه غم چې بود ان الحق دی دا که تا ته پیدا سی دغه فسور دوالی دا یخوالی دا ستا جمادوالی منجمد بستشدی منجمد ورته نوشتنی همچو یخ لکه اغا یخی این ناهیت پا دغا طرف کی دا دنیا تا یخ گرزه دلی دا دنیا تعلقاتی دی دا انسان یخ گرزه حق گرمی دا قرب الهی پتا که نده پیدا سوی ورنبودی او کبود از تازیت کیف سور دی وای کدا سی نه وای څنګه نه وای کدا تور د تازیت په وجه نه وای چې هغه غم د بود ان الحق دی نو کیف سور دی ولې به دغه سی منجمد یخ وای په دغه طرف کې د دنیا ته خو چې په دغه طرف کې د دنیا دغه سی یخ ګرځېدلې دا په دغه وجه ګرځېدلې چې ته د الله تعالی څخه لرې یې که نه وای د الله تعالی صفات به پر تا ځلېدلې وای ته به ویلې کړی وای دا ګرمي خو دا ګرمي ستا څخه لرې ده نو ته یخ ګرځېدلې په دې طرف کې د دنیا اوس نو بیرته دی مبارک دا خدای څه بیان وکړي بیرته در بیانې خساره چې وزیر درین مکر
په بیان کې د خسارت د هغه وزیر په دغه چمبازی کې چې حضرت عیسی علیه صلوات و سلام مبارک ته قوم سره وکړه، نو دا چې د قوم سره وکړه دا چا سره کړی؟ د ذات الهی سره مخالفت د حضرت عیسی علیه السلام سره، دا مخالفت د ذات الهی سره دی، ځکه چې د اولوالعظم پیغمبر سره مخالفت او د هغه امت سره د ده په وجه باندې ضد کول دا خو د ذات الهی سره مخالفت دی. لیکن دا وزیر په دغه نه پوهېدی، وای همچو شاه نادان و غافل بود وزیر، لکه دا شاه چې ناپوه و دغسې غافل و دا وزیر. پنجه مې زد نو ده پنجه وهله، د چا سره؟ با قدیم، د هغه ذات سره، هغه قدیم دی ناګریز، د هغه څخه چاره نسته، ټول ورته محتاج دی. هغه ذات الهي چې قدیم ذات الهي دی، هغه څخه ګریز نسته. ناګریز معنا څه شي؟ تشته نسته، یعنی ګرب ته محتاج دی. انا لله و انا الیه راجعون، ټول د الله تعالی د طرفه څخه راغلي، بیرته به الله تعالی ته ځي. نو ناګریز هغه څخه چاره هم نسته. ناګریزی جملگان هغه د ټولو مخلوقاتو د هغه څخه علاج نه لري، د هغه څخه چاره نه لري. نو حی هغه ژوندی دی، قدیر قدرت والا دی، لا یزال ولم یزال فردو بصیر، لا یزال همیشه دی، ولم یزال همیشه به وی، همیشه دی، همیشه به وی. هغه تنها دی او ټولو شانو لره لیدونکي. فرد تنها یا فرد یو دی. باچینان قادر خدایی کز عدم، سچ و عالم هست گرداند بدم. باچینین قادر خدایی د دغسې قادر ذات الهی جل والا سره د ده پنجه ولګېده، د چا ده؟ دا وزیر. باچینین قادر خدایی د دغسې قادر ذات الهی جل والا سره که از عدم، کز عدم، که از عدم سچ و عالم هست گرداند بدم. هغه چې دی دا مړه کي دا په شهادت ورسی د عیسایان د هغه وخت، نو سچ و عالم هست گرداند بدم. هغه سل قسمه نور عالمونه په یوه آن باندې بیا پیدا کولی سي. سچ و عالم در نظر پیدا کند، چون که چشم درا به خود بینا کند. دی مبارک فرمایی وای دا عالمی دنیا ته پرېږده، سچ و عالم در نظر پیدا کند، ذات الهی جل والا به سل قسمه عالمونه ستا په نظر کې پیدا کړي. څه وخت؟ چون که چشمت را به خود بینا کند. کله چې الله تعالی دا ستا سترګې په خپل ذات باندې بینایی ورکړي، چې ته د الله تعالی صفات ووینې، په دغه صفاتو باندې ته بینا سي، نو چې دا بینایی ته پیدا کړي، ډېر عالمونه به ووینې. دا عالم به دې هیر سي. دا عالم یې څنګه هیرېږي؟ خو دا هم لوی عالم دی. دیس مبارک فرمایي وایا لوی نه دی، وایي چون که چشمت را په خود بینا کړ. گر جهان پیشت عظیمت فورته نیست، پیش قدرت ذره میدان کې نیست. وای گر جهان کسوم ده دنیا جهان چې دی، پیش په حضور کې اتستا عظیم لوی دی، و پرتنی او ډک د تنه څخه دی، د کمالاتو څخه دی. ته چې دنیا وګورې نو تا ته ډېره عظیمه معلومیږي او ډېره ډکه د انعاماتو څخه معلومیږي. لیکن فیش قدرت ذره میدان په حضور کې د الله تعالی د قدرت دا یو ذره ده که نیست. هغه هم داسې ذره چې جسچې نیستې کېږي، یو خو هغه ذره ده چې یو څه وخت لري، یا دا هغسې ذره ده که نیست چې معدوم است. کل شی هالک، هر شی چې دی هلاکېدونکی دی. هلاکېدونکی اسم فاعل صیغه ده، دا د حال او د استقبال په معنا ده. فی الحال علاق دی، تا ته نه معلومیږي هر شی. نو دا عالم د الله تعالی د قدرت په مقابله کې یو ذره ده، هم هغسې ذره چې هغه نیست ذره ده. ولې وای این جهان خود حبس جان هایی شما؟ نبی علیه السلام فرمایلی څوارلسمه عایشه کې ذکر دی چې الدنیا سجن المؤمن، دنیا چې ده دا سجن د مؤمن ده. سجن خو وایي ته وګوره، سجن چیش ته وایي؟ سجن خو نو د بندیخانې ته وایي. او بندیخانه چې ده
هغه د شار په مقابل کې د ملک په مقابل کې د دنیا په مقابل کې به ختانګي دا چې نبی علی سلام فرمایي چې د دنیا سجن د نور تفصيلات کوله پرېږ نه چې د مبارک فرمایي چې د دنیا سجن ده نو لا سجن څه معنا چې تنګه ده اوس بنجي خانه چې ده یا د جزه یا د هر ځای چې خود شار په مقابل کې د داغه ملک په مقابل کې د ټول دنیا په مقابل کې به کې تنګه ده نو نبی علی سلام دا تنګشت اشاره کړی ده چې د دنیا چې نه دا ډیره تنګه ده این جهان دغه جهان چې دی خود په تحقیق سره حبس جان های شماست دا بندیخانه ستاسی د ارواحانو ده ستاسی ارواحان بنجان دي که ته وایې چې زه آزاد یم دا آزاد نه دی هر څونه چې پیسې و دنیا و کیفیت ولري لیکن په طبیعت کې دی تنګ دی دا تنګښت کومې خوا پیدا دی په سجن کې دی نبی علیه السلام سجن بللی دی د روح د پاره دغه دنیا سجن ده نو ځکه تنګي لري هین روی روید انسو هین خبردار روید ولاړ سه چیرې ولاړ سه انسو و هغه طرف ته چې صحرا د ذات الهي ده چې عالم وجوب دی عالم وجوب کې د الله تعالی هر صفت چې دی یو عالم ملکوت بونی عالم جبروت عالم لاهوت دا عوالم دا عالم عجوب دي عالم عجوب هغه ته وایي چې ازلي و ابدي دی دا نه چې نو پیدا دی ازلي و ابدي معنی څه چې د الله تعالی د هر صفت کې رتبه د صفاتو ده که رتبه د اسماو له دې ته عالم ملکوت عالم جبروت وایي دغه عوالم چې دي د دې د هر اسم چې دی چې ته په دې کې روان سې پای نه لري دغه صحرا ده هر اسم یې دغسې دی نو هین خبردار روید لاړ سه انسو چې د نبی علیه السلام فرمایل چې دا سجن دی یعنی دا خپل روح د سجن څخه وباسه چیرې وباسه عالمي وجوب کې ورسوه ستا روح باید ترکي وکړي عالمي امر ته د عالمي امر څخه باید دا ترکي وکړي عالمي امر خو یې اصل دی د دغه عالمي امر څخه راغلې ده ستا روح ستا و جسد ته یا عالمي امر چې دی دا د عالم امکان د دایره څخه دی او عالم امکان چې ده دا پیدا سوی ده در جیب هم وزی چیر به وزی عالم وجوب ته عالم وجوب چې دی دا یو لوی لوی صحراوي لري لوی لوی دشتونه لري هین خبردار روید لاړ سه انسو هغه ځای ته چې صحرای خدا زه په دنیا کې چې ته د باندې ولاړ سه یو پراخې منطقې ته ستا طبیعت سم سي که نه سم سم سي دا ولې دا په دغه د اشاره نه چې ستا روح هم دغسې بنجي ده تا هغه ستا روح آزاد که دا اثر د روح ستا پر جسد دی نو دا ستا روح هم دغه دغسې آزاد که چیرې آزاد که و عالمي وجوب ده هین روید انسو که صحرایي خداست هغه صحرا د ذات الهي ده هلته ولاړ سه این جهان محدود دا جهان خو چې دی محدود دی حد لري در دغه حد پورې پلانکۍ ځای لري درجې چې ولاړ سې بیا پلانکۍ ځای لري ګرده حدود لري آن خود بې حده است هغه رتبه د صفاتو چې ده هغه حدود نه لري انتها نه لري نو نقش صورت فیش آن معنا څه ده است څه نو دا چې دونه لوی دښت دی دونه لوی ځای دی دا معنا ده دغه معنا ته دیوال څهشتی صد دا دیوال ته وایي دغه معنا ته چې موږ نه رسېږو د دې دیوال څهشتی وای دا نقش صورت چې دنیاوي دی ته چې په دا نقش نګار د دنیا اخته یې هغه صحرا ته ته نه سي رسېدلی دا هغه صحرا سد چې دی دیوال چې دی نقش صورت د دنیا دی نقش صورت پیش آن معنا څه ده است نقش صورت د دنیا چې دی په حضور کې دا هغه معنا چې د عالمي وجوب دی دا یو لوی دیوال دی نو صد هزاره نیزه ای فرعون را در شکست از موسی با یک عصا وای ته دا نه وینې صد هزاره نیزه ای فرعون را هغه څلیرویشت لکه نفره د فرعون څونه نیزې به یې درلودلې څونه اصلحې به یې درلودلې لیکن د موسی علیه السلام د لکړې په مقابل کې شکست وخوړی صد هزاره نیزه دا اوس دا غر شي دا وزر شي چې دی شي هر څونه نیزې ښکاره کړي تبای کی نیسی تبا کولی صد هزاره نیزه ای فرعون را اگه سل زر نیزه ده فرعون در شکست ما چیسوی از موسی ده موسی علیه سلام سخه با یک اصا دیوی لکلی پا وجبانی
پر دریاب یو والا ګرته غار کړل سره د اصل هو سره د نیزو سره د اسباب صد هزاران تیپس تیب جالی نو جالی نوس بود پیش عیسی و دمش افسون بود صد هزاران تیب اغسل زر قسم تبابت د جالی نوس بود چې هغه وو پیش عیسی په حضور کې د حضرت عیسی علیه السلام و دم په دم د حضرت عیسی علیه السلام و دمش او دم د حضرت عیسی علیه السلام په مقابل کې دغه تبابت د جالی نوس یا د نور اتباعو افسون بود هغه یو تمسخر وګرځېدی یو بې څه شي بې معنا شی وګرځېدی دا سل زره تبابتونه په مقابل کې د دم عیسوي چې حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام مبارک په دم وکړي دغه دم په مقابل کې هغه به هیڅ سبب د تمسخر وګرځېدی حالانکه تبابت خو سبب د تمسخر نه ګرځي لیکن چې په مقابل کې د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام مبارک د دم واچې هیڅ حقیقت نه درلودې صد هزاران دفتری اشعار بود اشعار جمع د شعر ده اشعار جمع هغه بیا د ورښتانو ته وایي اشعار صد هزاران دفتری اشعار بود سل زره دفترونه کتابونه د اشعارو د فصاحت او د بلاغت د نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې عربو جوړ کړي وه چې دغه دغه اشعارو به پر مختلفو معناو باندې پر مختلفو اسرارو باندې پر مختلفو اشاراتو باندې به دغه اشعار بناوه چې هغه به ډک د فصاحت او د بلاغت وه لیکن فیش حرفی امیش په حضور کې د حروفو د چا امیش چې هغه امی و د چا څخه یې زده کړه نه وه کړې انبیاء کرام استاد نه لري زده کړه نه کوي نو په حضور کې د هغه امی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دی نبی کریم علیه الصلاة والسلام مبارک په هغه د حروفو په مقابل کې آن آر بود هغه څه شو هغه یو د شرم شی و دا د دوی اشعار دا د دوی فصاحت دا د دوی کتابونه د دوی بلاغت د قرآن کریم په مقابل کې نیس او سبب د آر وګرځېدله د شرم وګرځېدله نو با چنین غالب خداوندی کسی چون نمی ردگر نباشد او خسی او سو ده مبارک رد پر دا دغه وکی پر آغا وزیر بانی چه ده ناک پنجه لگه ولی ده زکر ده آغا داسی مکرب بندگان لری ده درو اولو العظم پیغمبرانو بیانی وکی او بی ده مبارک بیا ارشاد کی وی با چنین غالب خداوندی کسی دغسی غالب ذاتی الهی جل والا غالب ذات الهی جل وعلا په مقابل کې کسی یو شخص چون نمیرد ولی تابع نگرزی چون نمیرد گر نباشد او خسی که چیری دی کمینه ندی بیا اکل ندی کمزور ندی خسی ندی نو دی تبع تابعداری ولی نکیل دا ذات الهی جل وعلا چاگه دون غالب ذات الهی جل وعلا دی باید تابعیسی نو بس دیلی چون که را انگیخت او مرغ زیرک بادوپا اویخت او وای بس بسادی ده وای بس دیلی چون که را انگیخت او وای بس بساد دیل دیر زرونه چون اغا وقت که دغسی زرونه و لکه دباره تینگ کوی مضبوطه دغسی کوی او مضبوط زرونه و او د غزات الهی جل والا بس جنی چون که را انگه تو دیر دستی زلونه و لکه دباره انگه د بی خیرا وکشل اوه د غزات الهی فکادی شریف که وای قلوب بنی آدم کلها بین اصبعین من اصابیع الرحمن چه اللہ تعالی جل والا پا دست قدرت بلا کیم که پا گوتو که د خلقو د زړونه د بنی آدم ټول دي یو کلب کیف یشا سره کم چې الله تعالی وغواړي هغه طرف ته یې څه شي کوي اړي اوس دی مبارک یو قانون ذکر کوي وای بس جلی چون که را انگیخت او مرغ زیرک بادوپا اویخت او هغه مرغ چې زیرک وي په دواړو پښو یې زړولی دی چې ده به ځان ته ویلی چې زه یم لیکن وروسته
په د خپل کمال سره سره په دواړو پښو به دی زړېدی لکه بلعمې باور. څونه کمال یې درلودې؟ 12,000 شاګردان یې درلود، هر شی مشاهده ګرځېدلی و. دا وهاو خبرې ډېرې دي، لیکن چې ذات الهي جل والا فیصله وسوله په دواړو پښو د ناکامۍ دواړو پښو زړېدل معنی څه شي؟ چې ناکامه سو، پر سر یې را وځړاوه. نو بس اینی چون کوه را انگیخت او مرغ زیرک، هغه مرغه چې زیرک وي په دوو پښو یې را زړولی دی. حافظ شیرازی هم دغسې ذکر کړي دي، وایي مباش غرا به علم و عملو فقهي زمان، وایي ته غره مه ګرځه په علم و عمل باندې او په فکر باندې د زمانې، که هیچ کس د قضای خدای جان نه براد، چې د تقدیر الهي څخه هیڅوک خپل روح نسی وړلی. هغه چې الله تعالی فیصله کړي هغه به کیږي. نو دلته هم دغسې ای بسا گنجی آشه یا فهم و خاطر چیز کردن نیست را، فهم و خاطر چیز کردن نیست را، جز شکست می نگیرد فضلشان. فهم و پوهی و خاطری او زړه چیز کردن چیز اول دا لار نده چې زه پوه سم، زه زیرک سم، زه کمالدار سم، زه نو مخته ځم. ظاهره په علم کې خود پوهی غواړي سړی به مخته سي، لیکن د حقیقي کمال د پاره دا نه غواړي. وای فهم و خاطر چیز کردن نیست را، دا لار نه ده. دا دی مبارک اصل باندې پر پله سپه والا باندې رد کوي، چې دوی د خپلې پوهي او د عقل په وجه باندې دوی غواړي چې الله تعالی ته ځان ورسېدي. داسې نسي کېدلی، دوی به د امیانو اتباع کوي لکه نبي علیه السلام چې هېڅ شی نه و زده. دوی به پر د خپل فهم و خاطر باندې اعتماد نه کوي. نو علم و عمل چې دی دا خو فرض دی، لیکن اعتماد به نه پر کوي. اعتماد به پر څه شي کوي؟ پر فضل الهي باندې. نو فهم و خاطر چیز کردن نیست را، جز شکسته می نگیرد فضل شا، هغه شکسته څخه چې شکسته حالی. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي، انا عند المنکسر قلوبهم، چې الله تعالی جل وعلا فرمایلی دي په حدیث قدسی کې ذکر دي، چې زما تقرب د هغه چا سره دی چې د دوی زړونه مات وي، پر د خپلو کمالاتو اعتماد نه وي، اعتماد یې پر ذات الهي جل وعلا وي. تر خپلو کمالاتو به دی چیریږي، فهم و خاطر چیز کردن نیست را. لاندې هم ورته نوشته دي، جز شکسته می نگیرد فضل شاه، وای جو شکسته، هغه شکسته هانی د الله تعالی فضل بل څوک نه نیسي. هغه فضل یې هغه څوک نیسي چې دی شکسته هانی کمزوری. ای بسا گنجی اگنان گنج گو، کان خیال اندیش را شد ریش گو. ای بسا گنج آگنان، گنج خو خزانه ته وای، او اگنان د اگندن څخه دی، اگندن ډکولو ته وایي، مشتک د اگندن څخه دی. ای بسا گنج، ای انسان وای ډیر خزان، بسا گنج آگنان، ډیر داسې خزانه سته چې هغه خزانه ډکونکي دي. گنج اگنان څه معنی؟ چې دوی خزانه څخه خپل شان ډکوي. کومې خزانه؟ گنج گاو، هغه خزانه چې د جمشید څخه را نقل شوې ده بهرام لره. بهرام بیا دا خزانه را ایستلې ده، وایي په دا خزانه کې د حیوانانو صورتونه وه د سرو زرو څخه. نو په هاشه کې ذکر کړي دي چې هغه کشګر چې و، بزګر چې و، هغه اوبه ورکولې، یو ځای سری و، اوبه په دا سرې نه نوتلې، باغ نه اوبه کېدې. وروسته چې هغه سره دا سری وکیندې دا بهرام یې خبر کړي، هغه چې رالی نو خزانه یې پیدا کړه، جمشید پټه کړې وه، دته را ورسېد. اوس مولدی مبارک فرمایي، نو هغه کې دا قسمه قسم بوتان وه، لیکن د سرو زرو سې جوړ کړي وه، ډېر قیامتي وه. نو ای بسا گنجی اگنان گنج گاو، هغه گنج گاو یعنی خزانه له غوا، چې د غوا صورتونه پسکی کیوه. نو دغه رقم گنج گاو یې سره راټولې کړي دي، دا فلسفه راټولې کړي دي، کس نا کس خبرې
چې موږ په خپل عقل او فکر باندې الله تعالی ته رسیدو کې آن خیال انجیش را شد ریشو گاو دغه خیال چې دی به فکر کاوه خیال انجیش انجیش خیال په خیال کې فکر وار خیال انجیش را شد ریشو گاو دا ریشو گاو دا کنایه د حماقت څخه ده دغه خیالات د دوی لپاره سبب د حماقت وګرځېدی دوی خو قسمه قسم خیالونه ویلي وه چې موږ به په دغه خیال باندې وضعیت چې الهي جل وعلا ته ورسېږو او هر خیال یې داسې و لکه خزانه دوی چون موږ دا خزانې راټولو او خزانه هم د ګنجګاو پر شکل وه لیکن هغه خیال انجیش د دوی چې سو هغه د دوی لپاره سبب د حماقت وګرځېدی گاو کې بود تا توریشي او شوي خاک چی بود تا حشیشی هوشمی گاو کی بود وای گاو چی شده چی تا تابع دا اغا و گذریش کنو تابع دا اصل وی گاو چی شده چی تا دا اغا تابع گرزی دا انسانان چی دا خزانه پیدا کرده خوبایه دا خزانه پریشه وی اغا ذات چی مراجع کرده وی چی خزانه پیدا کرده تا بوم دا اکل پریشه وی و ذات چی الهی تا بجی مراجع کرده وی زکه پا اکل بانی ذاتی الهی نسی پیجندلی دا مرتایست در مخا ذکر کرن گاو کی بود تا توریشی اوشمی خاک چی بود تا حشیشی اوشمی خاور چی شده چی تا داغا دا پارا واشو بگرزی زر و نکره چیستا مفتون شوی زر او نکره چی ده سپین زر سر زر چیست دا چیشتی تا مفتون شوی چی تا پر آغا بانی محب گرزی دلی چی سور است تا چی نیل مجنون شوی دغه صورتونه چی شدی چی تا دغه سی لیوانه گرزی دلی آنجو ما اطراک ایزت مسخو کرد آیتی تصویر شان را نسخو کرد بس بخواه.